لاس پر رقیب واچوا اور پلیونی واچوا لاس پر رقیب واچوا اور پلیونی واچوا پسپین اورز میں غلو سترگو کی لوگی واچوا کدازل بچو ما نو بیا بتر قیامت نمرم کدازل بچو ما نو بیا بتر قیامت نمرم زما مرای کے لگ ددار پڑی صحیح واچوا د ممتاز خپل طبیعت ته جام کی د لونګ چوی خدا سی او کما ته جام کی زیړ ګولی واچوا کچ کچ کول بوی خدا د بل د ډوډۍ وګې نه دی کچ کول بوی خدا د بل د ډوډۍ وګې نه دی قدر نکیږي دی کچ کول کی ننګي واچوا مورې د لوګې مری خلاړو د زرګر دکان تا مورې د لوګې مری خلاړو د زرګر دکان تا زرګر توای په ټوپک کې می غمی واچوا او منظر تر اوسه چا په سپوره خوله سم کړی نه دی منظر تر اوسه چا په سپوره خوله سم کړی نه دی مولا ته وایا په تقریر کې موسیقي واچوا او خپلې ډولۍ ته چې خطا راته یې داسې وې زه درنه بل یوړم منظره ته بنګړي واچوا زه درنه بل یوړم منظره ته بنګړي واچوا د محترم امام علی شاه منظر صاحب ښکلی کلام پښتنه مینه ټولو ملګرو ته ډالۍ.